بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دا ایویٹی خیبر پا پروگرام خیر خبر دا پیخور تا پخیر اغلی دا پیخور سٹوڈیوز نا زیم امین مشال کتون کو خیر خبر دا پیخور دا ایویٹی چینلز اغا حسا دا اغا کوشش دے چه دا پیخور سمر هم مضبط تصویر دے مونگ پا دے لن تنگ وقت که تاسو تا اولاندی کو او دا سمرم چه خیر خبرو ندی سمرم چه دا خیر کارو ندی اغا مونگ دا دی خپل بولیتن برخو گرزو او دا تیر یوی هفته نزمونگ دا اغا کوشش ماشاءالله دیر پا کامیابی سرواندی او پا زمون چه کم کتون کی دی دیر مضبط رسپانس چه دی دا غوی دالا خمونگ تا ملو شو یقینن چه دی که با مونگ نور هم بدلون وقت پا وقت سرا راولو او نن چه دا میش پا گمنی تا سنگ پا امن سرا او څنګه په خوشحالۍ سره تیره شوله خدای پاک دې وکړي چې زمونږ را روان کم ژوند دی را روان څومره ورځې دي همدغه شان دې په خیر سره تیر شي په پروګرام کې یوازې نه یم پروګرام نور پرمختیا ته بوځم زما سره چې کومه ملګری قربانه ناسته ده بلکیس یوسفزی نو هغوی زمونږ سره په دې پروګرام کې ناستې کوي او څومره چې د خیر خبرونه دي هغه به مونږ د دوی نه اورو ستړي مه شي خدای دې وبخښه څنګه دې خیر دې ورځ په خیر سره تیره شوله زبردست کتونکو د خیر چې سومرم خبرونه دي نو زمونږ دغه ملګری قربانی د ځان سره راجمه کړی دی او زمونږ سره په پروګرام کې خوندور ریپورتونه هم شامل دي خوندور خبرونه هم شامل دي په دغه ټولو خبرونو به زمونږ سره یو میلمه ناستی کوي دا میلمه نه دی دا هغه کوربه دی او د دې ایویټی چینلز هغه برخه ده چې همیشه نوی کار کړی دی او یو منفرد انداز لري په لیک کې او کله هم چې مونږ ته څه قسمه مشکل را مخته شوی دی نو زمونږ یې ډېر زیات په ښه طریقې سره ډاډګیرنه هم کړی دی او زمونږ هغه غلط کار چې دی نو هغه ښه کړی هم دی سینیر جرنالیسټ دی او دې سره سره په خیبر باندې یو خپله نامه هم لري او کله چې د سندرو خبره کیږي کله چې د امن خبره کیږي او کله چې د مینې خبره کیږي نو په دغه لفظونو کې او د شاعرۍ په دغه لیک کې د هدایت الله ګل نامه پټنه ده او یقینا چې ټول پیژني نو غواړم چې دغه تن تاسو په سکرین باندې وګورئ ځکه چې زمونږ سره لومبې ناستې کوي په خیر خبر د پیښور کې ستړي مشي درته وایو خوار مشي ډېره مننه سرجی درته ووایه چې خیر خبر مونږ دغه یو سټپ اغستی دی او نن پکې چې دی نو ستاسو ډومبې ناستې دی دغه شان زم یو ورځ تاسو سره ناستومه خو هغه چې دی نو تاسو هوسټ وې څنګه ګورئ لکه خپل شاګرد چې دی نو تاسو دومره ماشاءالله چې دی نو ګروم کو دا دنیا دارت لوټ کی دی اوړي پرون دغه تلته ناستو دلته ته ناستو نن دلته زم دغه تلته او سبا بیا هم دا روټین دغه شانت کیږي خیر خبر د پیښور یقینا چې یو ډېر بهترین او ډېر نایف آیډیا ده په میډیا کې او اسم په کار کې کوم چې انټلیکچوئل کار کیږي په هغې کې چې چا لیډ واخېستو هغه کامیاب دی او زموږ ای وی ټي خیبر دی که خیبر نیوز دی که کیټو دی شکر دی چې په ډېرو موقعو باندې په ډېرو خبرو باندې په ډېرو کارونو کې مونږ لیډ اغستی دی او خلکو هغه ډېر زیات اپریشیټ کړی دی ډېر زیات خوښ کړی دی د هغې وجه دا ده چې هغه د خلکو د زړه آواز او د وخت ضرورت وي بالکل کوم څیز چې ضرورت وي هغه خلک اکسپټ کوي د کوم څیز چې ضرورت نه وي که مونږ ورته ډېر ښکلی پیش کوو ډېر ورته وایو چې دا ډېر ښه دی دا ډېر ښه دی خلک وایي یار بس ټیک دی صحیح دی سوسو دی بس ریموټ داسې کوي ځان بل طرف ته واړي دا شکر دی چې خیر خبر د پیښور او خیر خبر نوم داسې دی چې دا بنده ځان ته په خپله اټریکټ کوي بالکل او زما چې څو پورې د راتلو تعلق ته نوی جرنده که د پلار ده خو په وار د زما نن وار دی انشاءالله سرجي او دغه شان د به ستاسو چې دی نو مونږ راغواړو زمونږ سره به چې دی نو ناستې کوې کتونکو زمونږ چې څومره هم را روان پروګرامونه دي نو هدایت الله ګل صاحب به زمونږ سره چې دی په دغه کې ناستې کوي او زمونږ چې څومره هم د امن او د مینې خبرونه دي په دغه به راسره خپل نظر هم شریکوي خو زه وایم چې زمونږ کوم ملګری قربانه ده بلکیس یوسفزی هغوی سره نن کوم خبرونه دي په کوم ډول یې راټول کړي دي خبرونه هم راټولون نو څه مشکل خو درته نو پیښ شوې نه زمونږ ښکلی اباد او ودان پیښور دی او خبرونه به کې هر وخت وي او ښه خبرونه به کې بالکل بد خبرونه هم راشي ده مخې ته خو مونږ کوشش کوو چې خپل کتونکي په دې ماښامي کې د خیر د خبر نه خبر کړو نو ښکلي خبرونه راسره دي یو څو بالکل زه غواړم چې لومبی کوم د خیر خبر دی هغه کتونکو ته اولنۍ خو خیر خبر دا دی چې زمونږ چې په پښتونخوا کې د چا حکومت دی نو د هغې چې کوم مشر دی نو هغه عمران خان پیښور ته راغلی و یو نیجي هوټل کې چې کوم ډیجیټل سمیټ کیږي یوت سمیټ دی په هغې باندې پرون هم مونږ خبره کړې وه او نن هغې سمیټ ته هغوی راغلي و د خبرو اترو په وخت باندې عمران خان دا وویل چې هر ورځ سره ملک کې بیروزګاري او غربت او چې کوم داسې ځونه دي نو هغه په بره روان دي او دوست ملک چین چې کوم دی نو هغه په 15 کال کې 50 کروڑ خلک د غربت نه ویستي دي
او هو ورسره مخکې دا خبر وکړه چې زمونږ سره د ځوان کول طاقت ته او دا شان اورسیز پاکستانیان هم د دې ملک یو سرمایه ده ک دوی ته توجه ورکړي شي نو د ملک مستقبل د کامیابی طرف ته مخکې دی شي او تحریک انصاف چې کوم مشر دی عمران خان هغه دا هم وی چې د کی پی آی ټی بورډ کانفرنس ته مبارکي ورکړه وی ویل چې زنانه په دې کې چې کوم دین هغه په کور ناسه د دې شوبې د لارې د دنیا ډیر لویه مقابله کولی شي او په اخر کې هغه دا زیاته کړه چې پښتونخوا کې به نوې ټیکسي ګاډو سرویس کامیابی سره مخ وړاندې بودلی شي او د نورو ټیکسیانو نه به ولست خلاصي ملو شي ډیر ښکلی خبره او زما چې څومره هم زلمی کول دي هغه به دا وخت پروګرام ګوري نو هغه ته زوم برکی هم ورکوم چې پر روان وختونو کې د څومره تعدادیت کا 50 لکه 50 کروڑه 50 کروڑه خلک د غربت نه وستي شوی لکه دا 50 کالو کې لکه زچې را روان کم سبون وینم نو هغه کې چې دی دا د نفرت خبره او دا د مایوسی خبره دا وبکې نه هله ته لګول څه وایي بالکل دا ډیره خبره ده او دوست وي د دوست په پیژندې شي کنه نو که زموږ چین سره په خدو سیده او کلکه دوستي نه پکاده چې موږ هغه سيزونه رخپل کو ثابت چې هغه د کامیابی زینه جوړ کړې ځان د پاره دونه د دنیا سوپر پاور کو ځان زموږ په کې پی کې کې شکر دی دا د وزیر اعلی صاحب د خلې خبره ده چې موږ سره یو کم او یا فیصدي ځوانان دي چې د 29 سال یا د یو کم دیرش کلن کم خلق دی بالکل او یا پیسه ده د ټوله آبادی د خیبر پختونخوا دا دومره لوی سترنت دی چې په دې باندې کار وشي او چې څنګه عمران خان دی خبر وکړه چې په هیومن ریسورس باندې پیسې لګول پکار دي دی په یوول پکار دي لمه خبر کول پکار دي نو که په دې کې په صحیح مانو کې کار وشو ګوچ اوس پر دې تقریبا کال پاتې دي او منصوبه او پالیسي جوړیږي که په ټیک ډایرکشن کې چې کم قدمونه واغیسي شي او یقینا چې د یوت لپاره د زنانو لپاره د جنکو لپاره لکانو لپاره او زموږ لپاره هم ځکه چې دا وطن زموږ ټولو په شریکه دی دې کې چې څومره د نوې کول د جذبه او د ځواني وینې ضرورت د قشانت د تجربه او د قشانت د مخ جوړولو د پاره د یو واضحه منزل او مرام یا د سنگي مل چې کم دی هم ډیر زیات ضرورت نو دا ډیره ښه خبره دي کم چې د سی پیک منصوبه د زمګ په صوبه باندې تیریږي د خیره سره د لارې د وشویوم دی مشرقي او مغربي روس خټک سره کوم چې د مشرقي لارې غوړو ضرورت نشته مغربي لارې ډیره په دی باندې برابر دي چې ټیک ټاک کار شوی بلکې چې دا 500 کیلومتر کم هم ده د دې لین چکم دي تر گوادر پورې نو ولې 500 کیلومتر دي خو بهر ال دا سیاسي خبرې دي نو پاغي کې نور خبرې باقي کې کوم چې دا کم لارې دي نو لارې خو څومره ډیریږي دومره خی خبرې دي کو ابي گزرګاه دي او کو سړکونه دي او زمو په خیال چې لکه زمون کم غونډي ملک ته چین نو کا غوي دلته کې راځي سرمایه‌کاری کوي یو خپل قدم او چتیږي د سی پیک چې دغه کم قدم دی خوري پاکتو کې جبر روان وختونو کې دغه کامیاب شي نو زمو په خیال چې پدې کې ک څومره هم سیاسي ډلې دي نو غدي دي ته نو ګوري چې دا سټپ چا غست دي کر روان بیا د حکومت راځي نو چې دی لا عملی جامو مر کې ود دي د نور پرمختیا لپاره لکه په عملی توګه کومه پورته کوي بالکل غټي منسوبې خو چې سونم وي نو هغه لکه داسې په 24 کال کې خو نه سره کی گیدا خو لسکا لشل کا لډیر ټایم اخلي بالکل تاسو شه 50 کال خبرو کله د چین شي غي ځان د غربت تقریر کنه 50 کروڑ خلکو بس لزم ټول شل کروڑ وطن آبادی خلک دي آبادی ده پدې کې چې زنانه کې مشران کې پکې څنګه زو تقریبا لز دولس نه بلکې شپږ ته کروڑ خلک په روزګار شي او نو د وطن ګلو ګلزار دي بیا پدې کې خبر سشته دي نه او در سی پیک کوم لوی منصوبه روانه ده د سړک جوړېدو خو 15 ارب روپۍ دي چې حکومت کمې سیمنٹ لګولې خو چې دې کې ډایرکټ ان ډایرکټ او کوم نور ملکونو په دې کې انټرست کار کړی د نورو منصوبې دي پکې او زونز وغیرہ وغیرہ چې راغون کینو دا یو نیم سل ارب ډالر دي د ډېر لوی رقم دی خو چې دا په ټیک طریقه ولګي او دا خلک پکې انوال شي مقابی خلک پاغي کې انوال شي هغه د کی پی کی خلک دي هغه د پنجاب خلک دي هغه د سند یا د بلوچستان خلک ټول پاکستان یو شان دی یو وطن دی نو په کار دي چې په دې کې د خلکو ته موقع ورشي او د چا چې کار دي څوک چې چرته فټ کیږي هغه فټ شي او زما په خیال چې په دې کې د عام ولس زموري لري ته جوړیږي ک حکومت راځي او چمنونه جوړیږي غملي خوري کیږي او رنگونه کیږي نو د عام ولس لګي زموري جوړیږي چې را کم بوټي دي کم چمنونه چاغې ته هغه اوبه خو کم اس کم واچي اوبه واچي ګوره ک رنگ دی او ک ګل دی او ځوان په ژوند کې رنگ اچي کنه خوشبو هاي هاي په ژوند کې چې رنگ نه بیا خو بیرنګ شو بیرنګ ژوند خو بیا خوند نه کوي کنه نو خو دې پټي دي خو خلک خبرو کوي چې زنانه په خپل کور کې په ناس ته باندې د دې شوبې د لارې دنیا مقابله کولی شي
نو زمونږ خويندې چې څومره دي دا اوس چې کوم دا ډیجیټل سمټ دی یوز سمټ دی او دا آی ټی چې دا نو زما په خیال په کورونو کې د دوی دپاره د جاب فیسیلیټیز داسې په طریقې باندې په کورونو کې په ناسته به زمونږ خویندې برسرې روزګاري او د شلو نه د 50,000 روپیو پورې هغوی خپل انکم کولی شي د نیټ په تھرو باندې. نو زه وایم چې لکه دا هم یو زمونږ پښتونخوا ته یو ښه قدم او یو ښه سټپ و چې عمران خان په خپله راتلو مقصد د دې اهمیت له اهمیت واضحه کول. جی بلکیس دا تاسو ډېره خپله خبره وکړله او زه په دې انتظار وم چې دا پوینټ زما په ذهن کې و خو ما پرېږدي چې بلکیس به دا اوچتې کړم چې خو دا خو دس جرنالست کنه ما که خپل پوینټ اوچت کړو او دا ډېره ښه خبره په ټوله دنیا کې بلکیس لګیا دی. ګوره ای بزنس ای سروسز لګیا دی کېږي. دا اوس هغه زمانې لاړلې چې سړی به د کوره روانېږي نو 100 کیلومتره به سفر کوي هلته کوي بیا کار کوي بیا به کور ته واپس راځي پته نه کېږي باران به جوړوي کور کې په آرام کښېنه کوتا کې سکل وی تعلیم دې کړی وی او عقل در کی وی نو د دنیا موقع دې ته په دنیا کې هر ځای کې کار کول شي. ناس په پیښور کې جاب به په اسلام آباد کې په کراچۍ کې به په واشنگټن کې به د دنیا په غوټ کې به چلته کې بخل کو داغي نوم هم نه اوریدل او کنه نه سو خپه په خپناس یا کار نه کول غواړي نو بیا خو نشولا. بالکل دا خبره ده. او بل تاسو چې کوم خبرو کول د زنانو د روزګار حواله سره زما په خیال چې لکه زمون کم ولسته نو پخې کوم دا سوچ را پیدا کول چې زمون کم خويندې دي زمون چې کوم بیا لونه دي چې را اوی ته هم د روزګار دغه موقع ورکو او کوم چې دغه سنټر د حکومت لخوا جوړ شوی دي یا په کلو کې ک پرایویټ هم سمره دي چې هغه ته دغه خپل زنانه وریغو او هغه دغه د دستکارې دغه د بوټو دغه ټول چې دی لکه کار زده کید مې بخیر. مغه پرونه خبره و چې سکل پلاس کې واخلي بلکې دې کې یو بل خبرونه د خیبر پختونخوا په حواله سره د بلوچستان په حواله سره هم دا خبره کو چې دلته کې د روایت او د پردې ډېر لوی مسله دی او غټ بیر یاردا هم دي. نور دنیا کې ک ټیکنالوژي باندې زنانه کار کوي نو هغه ته داس مسلې نشته بالکل هډلز نشته مونږ ته دا مسله مده نو په کور کې هغه ته څنګه چې دی فون لاس کې نیولی وي سیل فون لاس کې نیولی وي په هغه باندې خپل کار کې دغه شانتي په کورونو کې کدا سلسله شروع شي دا به یقینا چې ډېر لوی انقلاب راشي او را روان دي ان شاء الله چې دغه بدلون ډېر زر روان دي. خو د ټولو نه اول چې زما په خیال کوم سیس دي نو هغه د ذهنونو بدلول دي سوچ بدلول دي او د ترقې طرف ته تلل دي. کتونکو زموږ سره نورم د امن او د مینې نورم ډېر څه خبرونه شته دي خو اخلي وړه شان د ما چرته هم مزه تر اتو بجو پورې زموږ استاسو ناستې دي موږ سره اوسئ. خیر خبر دا پیښور ته یو وار بیا په خیر راغلی کتونکو زمونږ دغه خبرونه روانه ده او په دې کې موږ سره چې څومره هم د مینې او د امن خبرې کېږي څومره هم د مینې او د امن خبرونه دي د پیښور په حواله باندې په هغې کې یو خبر د بریک نه وړاندې تاسو ته وړاندې هم شو او اوس غواړو چې زمونږ کوم ملګری قربانه ده بلکیس یوسفزی دوی سره ډېر زیات ښکلې ښکلې خبرونه دي. سرجي بلکیس یوسفزی ماته په دې هم ګرانه ده چې لکه دا څومره هم د امن او د مینې خبرونه دي هغه دوی سره دي یعنی د خیر خبر ما سره د خیر خبر تاسو سره دا د زبردست چې دوی راته نیمه له موږ ته پته نه لګی چې راځو سره په خبرو سره وایي یعنی سره وایي ټول زما لاس بالکل تاسو لاس کې خا خیر خبر به داته دا وړاندې کوم چې د پی خبر په حواله سره د کتونکو ډېر ښکلې خبره ده دا چې په ډومبي ځل باندې پیراګلایډینګ اکټیویټي په خبر کې شوې ده او کتونکو بول دا وایي چې پیراګلایډینګ څه دی نو په دې باندې موږ رپورټ ګورو خو چې پکې په پی خبر نه 15 الکان او یو پکې جنۍ وا ماشاءالله او هغه نوم به نظیر او ډومبي فیمیل دا چې پیراګلایډر اعزاز یې په خپل نوم کړی دی څومره ښکلې خبره ده ماشاءالله زبردست او په دې باندې مویز الدین ممن یو خوندور رپورټ تیار کړی دی زم چې دا وګورو. بالکل کتونکو زموږ همکار مویز الدین مومن دغه رپورټ جوړ کړی دی پیراګلایډرز سیسز دی او په دې کې دوی برخه څنګه اغستې ده راځه چې دا رپورټ وګورو د دې نه پس راځو په دې باندې به خبرې کوو. This is the training day of Mr. Shoaib Khan, Zamun training instructor. Paragliding the totally excited. Dekhi mung sara 25 volunteers flying the ready wo chi yo pakke june pena zero shamil ho. Zamun instructor mung ta ground training ke the harness brakes, how to take off and how to land tarike khodale. Training akhire ke mung sara agreement hum sign sho. Agreement sign ko lo wakh ke مونږ دا خبره سیریس واغسته چې فلاینګ کول آسان نه دي
It's a game of life and death. We first of all thank you very much for covering the event. Parun khumunga taso okatul chi munga ground training ok. The ground training maksad dao che kam the participants thi. They munga equipments are familiarized ko. Aga munga bache ground training ko naga training munga pe khawar ke ok hai ta bas sports complex ki. Aur nen munga khpal participants rawastal akudi ta. Aur da zamunga paragliding basic paragliding site de. I must say that this is one of the best locations for paragliding. But basic paragliding is so requirements. Or so pure, if you want to the site, we allow this. If the requirements are fulfilled, then you can go to paragliding. This site, if you dare efforts are paid we started from the Charat Hills, Manki Sharif, Agai, Laketa, Ladu. That was you, Colonel Anis. So the Chada was in a Mung 25 volunteers, the flying column or coming out. You can see flying the para tayariani rawani. Flying the Maki, Mung Tolu the Wakra. Chi Allah, the Mung parachute Surenishi. Pakarmuda flight land key. So, briefing the show, and the flight is ready. Yes, I did it. Structure the briefing during flight. So he took a silver key. So Zamora, so khushta kara hawa ke da samilare khodo wala. کتونکو دغه انټرېسټینګ رپورت تاسو کته د پیراګلایډینګ په حواله موجودین مومن دغه رپورت جوړ کړی وو یقینا چې ډیر زیات لکه مالخ خون په دی راک چې یو د دوی کم انداز دی بل دغه رپورت چې کمره جوړ شوی دی او په خبر کې راګدې ځوانان را پیدا کیږي چې هغه په اوا کې الوزی او د چې دی لکه مثبت او په کومه دلته ایونت دلته وشو بالکل دا اکټیویټی دلته وشو د پیراګلایډینګ او زه مچ لکه په دې کې زنانه چونه هغه پکې هغه غسته اعزاز غسته دی خدا د نارینه د پاره دونه ګران نه زما خو دلته بلکې زلته کې زما خو بيخي خراب لکه مونږ چې په جولې کې کې نو سړی ښکته راځي نو هغه انداز څنګه یا کیفیت څنګه یې امیر مشال ډیر خپل خبر وکړ نو بلکې دا پروانه کوي چې د پیخور کې په ډمونې ځوانان ځوانان وار وتل کنه نو ډیر ځوانان پیخور کې الوتې خدا چې په هوا کې کم لاړل کنه دا ډیر خوند په دیو کو چې دا یو هیلدی اکټیویټی و عثمان امین پکې ماته خو پکې ښکارا شو او هغه بالکل عثمان امین کنه ماشا الله او مویز الدین ډیر مزدار رپورټ کوزه هغه خپل انداز خپل طریقو دیم دونه بے قرار روح دې کنه چې پتن نگی چې دې څه کول غواړي کنه مته وخت وي او دې ته حیران چې وتا سودا خبرې زر زر څنګه کوي ورشه راکا اچھا راوړه هغه هغه سلو دې کنه ډیر سلو دې سلو دې خدا د شورو نه د انسان لکه فطرت پاتې چې هغه الوتل غواړي برت لغ غواړي دنیا قتل غواړي او ډیر مزدار طریقې سره او عجیب عجیب انسان څونه چې ذهنونه دې زمره دغه خواهشات او فکرونه دي ډیر خی وینټ ته ډیر مزه وکړه او بلکیس خبره چې مونږ خپله دلته خوند راکو او ساه چې شوق تینو دا خو شوق دا کوئی مون نه امین نه وته کوس کوم ته هم یو ځوان کولی نو ساه د سی گیم زیاده سیزونه دی شوق کیږي یا د دې لپاره د وخت ملو شوی دی سنه سلو بد کړی دا
یرا وخت خو ندی ملو شوی او څنګه چې تاسو د شوق خبره وکړه نو مخکې به داسې پروګرامونه چې دی په ویډیو باندې ډیر زیات کېدل نو د یولسو بجو ټیم کې چې دی زبا دی تکې ناستم یولسو نه دولسو پورې به دغه سپورټس خبرونو او کله چې به هغې کې هغه تن رامنډه کړل او په هوا کې به والوتو نو زما به هم کوشش و زما هم دغه هڅه وه چې یاره لکه څه وکړمه وخت راته ملو نه شو خو چې کله وخت ملو شو په زنګو کې تاو شوم سر را باندې تاو شو که نه نو ما چې دلته کې دونه ګران کار دی نو بره به څنګه راځي داسې ده چې دا د محبت خبره ده خیر خبر کې که نه دا ټولې د محبت خبرې دي خوشحال بابا وایي که نه چې بدرګه که محبت را سره نه وي یک تنها به په خونخارو لارو تلل څوک دا په خونخارو لارو تلل دي خو دا انسان کې جذبه وي که نه بلکل او ځواني وي او جوش وي او بل سر دغه رپورټ کې به تاسو کتلي څنګه چې هغې کې خبره وکړله که زمونږ سره دغه انسټرکچر نو او هغه مونږ ته صحیح انسټرکشن نو راکړې نو کېدی شي چې مونږ ته په هوا کې سمه لار وښیي نو که څومره هم زما په خیال چې انسان په بره ځي سکای از د لیمټ خو دغه چې دی یو منټر پکار دی دغه یو استاد خامخا پکار دی که څوک ځان بیل استاد پرمختیا ته بوزي او وایي چې یاره لکه زه به چې دی یو داسې مقام حاصل کړم بخیر د استاده زما په خیر خو ناممکنه ده خطا شي بعض اوقات انسان خطا شي که نه او دا دی چې ګایډ لاین وینو هغې کې انسان ډېر په اسانۍ سره کار کولی شي او بیا چې د پېښور څومره زلمي کول دی نو زه خو ډېره خوشحالېږم چې دی پېښور یونیورسټۍ ته داسې بیا چې کوم اسلامیا کالج دی او څومره هم دغه نورې یونیورسټۍ دی او پکې دا ځوان کول ګورم مثبت اکټیویټیز کوي او دا ګاډي دا خوشحالې زه ډېر زیات خوشحالېږم دا ډېره ښه خبره ده او د نن نه چې شل پنځه ویشت کاله مخکې بیا د هغې نه مخکې چې خلکو به وایي مونږ به چې د پېښور صدر نه تللو یونیورسټۍ ته نو د شپې یولس دولس بجې به د اخبار به چې بند شو نو ګاډي ماډي به نه وو ګنې به بندې وې بلکیس نو په واک باندې به تللو د امن چوکس چې کوم دی اوس که نه شمې چې بدي دا شمې هم نه هغه ورځو کې نه وې لګېدلې بیا دې نه مخکې چې کوم دی یو کیمیا والا چاچا به ناست وو نو شپې دولس بجې به هغه چې کوم دی په دې انتظار و چې صحافیان به راځي به روټۍ خوري که نه هغلته کې به روټۍ وه دمه به هم پکې وشو لږ څنګه چې به د مردان او د نوخار نه خلک را تلل او په دې تاروجو به کې به چې سا وخوړه که نه نو هلته کې به هم سا وخوړه د هغې نه پس به بیا لاړل اوس تاسو د ګاډو دغه خبره کوي فیسیلیټیز هر سیس ډیر تیر شو صحیح ده سہولتونه ډیر دي فیسیلیټیز ډیر دي پیسې ټکی ډیر دي بالکل نه نو دا د چاو دا خه طریقې سره استعمال ول پکار دي دا سني چې هغه بنده مس ګایډ کې بنده په نورو ګډو وړو باندې سر نه او زه مې چې زموږ د پیښور د ځوان کول د پاره د سی پوزېټیو مثبت اکټیویټیز ډیر ضروری دي ډیر ضروری دي چې نیگیټیو سیزونه هم زموږ په معاشره کې دي نو هغه سروایو کوي کیږي په ان شاء الله چې زما چې د دې زلمی کول زما هم دغه امید دي چې مثبت اکټیویټیز کې او برخه غلی بلکې سوسندې تاسو سره چې نو ماشاءالله زه ګورم چې پانه پانه خو در سره ډیر دي او خدای پاک ته پکې بد خبر را نولي نه ان شاء الله چې خبر خبر د خلکو د پاره چې کم زمونږ د ژوند د روزانه معمول سره تړلې خبر دی او مونږ غواړو چې همیشه د خپل ښکار شو په خپل کپڑا او پجامه او په بازار باندې نو زمونږ ملګری د صدف خان هغه خبر راوړی د پېښور د صدر نه چې د ګرمۍ موسم راتلو سره د ګرمۍ مختلف سامانونو قیمتونو کې زیاتوالی راشي ولې دا ځل په پېښور په مختلفو بازارونو کې مشهور برانډز پېزارونه باندې سیل لګېدلی دی او دا سیل به ځینې ځای کې 50% دی او په ځینې ځایونو کې 70% پورې راکوز شوی راغلی دی چې ورسره د پېښور اوسیدونکو د خوشحالۍ اظهار کړی دی او ویلي دي چې داسې قسمه خوش آئین قیمتونو سره دا ګرمي به دوی لپاره اسانه شي او دوی په ډېر لږ قیمت کې د ښه پېزارونو نه خوند واخلي ډېر ښکلې خبره او زموږ چې څومره هم خویندې میندې په کورونو کې ناستې دي او په صدر خو زه هدتالله ګل صاحب چاچي خو به چې دې پروګرام ګوري که نه هغه به خامخا اوس کوشش کوي چې ځو او دا خو دا سیل اوس خو یو بل کار دی که نه چې دا چې څومره سیل لګي نو دا موبایل کې ته ټنګ ټنګ نارې شي نو که لوی که واړي که کورې کور شو هغې ته په هغه سات پته ولګي چې کوم ځای کې سیل ولګېد یا لګېدونکی دی خو دا سیل والا یار یو دوکه کوي وایي چې اپ ټو 70% دومره نری لیکلي که نه چې هلته کې ورته ګورې ګورې نو پته نه لګي چې دا چېرته کېږي بله دویمه خبره داسې ډېره دخه خبره بنیادي طور دخه خبره چې سیل ولګي او عام خلک مډل کلاس خلک سودون پکې دا واخلي خو چې دا غټ دوکانونه دي که نه نو داسې لوی د دې سټوډیو نه لوی دوکان وي یا شاپ وي یا سم چې ورته وایو هغې کې یو ورکوټ غونده کې مېز ایښي په هغې باندې یو څو دانې پیزار ایښي وي او دې باندې سیل دی باقي چې کوم دی نیو ارایول دی که نو دا چې کوم دی لکه ګاک سره دوکه نه ده په کار بلکل ګاک ته کلیر پکچر ورکول په کار چې بھائی 50% مونږ ورکو فلیټ ته یا څه دي یا څه دي او چې دی هغه خلک په دې دوکه باندې چې ته دوکان ته راولې او بیا هلته کې ساده کار سیز نه یا تا له ټیک سیز نه درکوي یا کوالټي ښه نه وي نو بیا هغې لکه خوند هم خراب شي او چې کوم خلک تلي وو نو هغې له غوسه هم ورځي قار هم ورځي که نه چې یاره سې په دونه ګرمۍ کې روکړولي اوس سیز پکې شته ده البته دا ده
چې دا برانډډ خو خبره نه کوم خو ډېر سیزون پکې دي پیزار کنه اکثر ډېر کور کې اوسې او بند به چې د ګرمۍ په چپه تیر شي کنه راوي ګلوې ختلي خراب شي نو اچولې نه شي دې پسې یو پخوانی ټپره بلکیس تا خو بنی اچولې هغه پیزار کړامې به ورته وي کنه کړامې دا غټ غټ تختې لګېدلې په خټو کې پکې خلک ګرځېدل وي چې دا کړامو مزه دې ماتشه چې په انګړ کې دې حیران وي نه ما هاي هاي اوس سیل پیزار والی کنه دا سې چې پلار کې درته مزه وخی دي اوس لګي ماته شي بیا بندا حیران پریشان دي کلو باندې کې کتلې وي جی کتون کو په خبرونه کې درته یو وار بیا هر کلی وایو او امید ساتو چې تاسو دغه وخت په بختوري او زمونږ چې دغه کوم خبرونه روانه ده تاسو به خوښوي هم زمونږ سره خوندور خبرونه او ریپورتونه نور هم شته دي بلکې یوسفزی څه د نور ساتي دي د پیښور د یو خولي حواله سره برازو د کاوخ قهوه چې د نو د قهوه او قهوه دواړه قهوه چې دا په پنځو خبرو سره نو اوس پکې د قهوه او بالکل د پنځو خبرو سره پکې قهوه اوس کوو نو قهوه خوړل خبي خبر کې وایي چې د قهوه خانو تاریخي حیثیت رو په رو باندې متاثر کېدو باندې دی نمک منډي قصخواني ناز سینما روډ فردوس او د ښار په نورو علاقو کې قهوه سکلو د پاره قهوه خانو نه بهر به کټونه اخودي شي او چې پر ناس خلک به یو خو دا قهوه سکلو نه خوندونه اغستر نو بل طرف ته به د ټولې ورځې سړېوالی وروستو د خپلو یارانو دوستانو سره په دې کټونو کې ناس د ګپ شپ او کیسو نه خوندونه اغستل پیښور ښار او صدر کې زیاتره چای او قهوه خانو مالکان د مومن برادرۍ سره تعلق لرونکي وو او نن سبا چې کوم دی نو زموږ د قسمتي ورته وایي چې قصه خانې بازار قهوه او قصو تاریخي حیثیت په ختمېدو باندې دی او د هغې په ځای باندې آیس کریم فالودې او نور ترسکونو خوراکونو دوکانونه چې دي نو هغه آباد شوي دي تاسو د کټونو خبره وکړله چې بار به کټونه ایښودی شوي نو زموږ سره خو دغه ستر مشر ناستې دی څنګه چل به مونږ ته خو پته نشته دی کټونه به هم د کټونو خو خپله مزه به خو دی په تړو باندې به خلک دوکان مخکې ته چې ډپه شانتې د لرګي جوړوي که نه مخکې به د لرګي به اوس خو چې کوم دی فرش والی نو دې باندې به خلک کېناستل او دا و چې مخکې سپیس ډېر و او بل خلکو سره وخت هم ډېر و ژوند لږ سلو نو خلکو به ډېرې کیسې کولې ماښام ماسخوتن نیمې نیمې شپې پورې به خبرې کولې اوس خلکو سره وخت کم شو خلکو سره وخت کم دی نو په دې وجه باندې د ناستې هغه خبره ختم شوې دوه کسه میلاویږي نه نو هغې به خبرې څوکي دویم دا وشو چې په مونږ کې دا نوی کلچر راغی چې هر څوک موبایل کې بیزي شو فیسبوک ته نو که درې کسان مونږ ناستو نو چې وخت میلاویږي نو بس ضرور مونږ وایو چې چا به میسج کړي چا به میل کړي چا به فیسبوک باندې څه خبر وګورو نو خلکو نه هغه د کیسو عادتونه چې کوم دی اوړي خو د دې دا مطلب هرګز نه دی چې ګنې قهوه چې قهوه ګنې په ختمېدو دي قهوه خو قهوه دي که نه او دا به ګوره مخکې به ډېر خلکو وي ظالمانو قهوه خو روانې اوس کوي که نه اوس ګوره دا یو ټکې ظالمانو که نه د اردو اشتهار کې شامل شو دونه مشهور شو نو که دا مونږ خپل ټکي ځان سره او که نه خپل ټکي مونږ ځان سره شامل کړل او دا قهوه ډېره صفایي خیال وساتي دې لږ د هایجین خیال وساتي دې کې چې کوم ځای کې پخیږي د هغې لږ خیال وساتي څوک یې جوړوي هغه لږ د صفایي سوتری خیال وساتي دې چې کوم ځای کې لوښي وینځي ماشومان که نه د هغې لږ خیال وساتي دا ټولې خبرې چې دا څیز ښه کوي هم او خرابوي هم نو که د دې صفایي خیال وي نو بیا خلک ډېر په شوق د پیښور قهوه څښي چې کله هم د خار طرف ته مې مخه وشي یا چېرته کې ساغ اخلم او اتفاقا په هغه ځای کې په دوکان کې مو ډېر ټایم ناست یي نو وایي خور قهوه به در را وغواړو که نو که ډېر هم منه کړو نو د هغوی هغه مهمان نوازۍ روایت داسې دي چې هغوی قهوه را وغواړي خو ما دا نوټ کړې ده چې سل پیرې په کور کې قهوه پخوم هغسې نه جوړېږي څنګه چې د هغه ځای قهوه ده د هغې هغه اوبو کې په کف کې یو خاص قسم په پیالې کې خوند دي نو ډېر ښکلې قهوه جوړوي ډېره ښکلې خوشبوید هغې وجه یو خو دي د اوبه ډېرې پخې د شپې نه سموار کې لاندې ورته سکاره مارا چولي او دا ټکنیک راته بیا ښه ده چې ووایې او جي مونږ لکه اور ورته تیز کړو نو زر زر هغه وخوټ کېږي اوبه کله وچم شي او ووایي چې دا زر پخې شي دا لکه په دمه دمه پخول غواړي چې د اوبو خپل پوخوالی را شي یو ورکې هغې محنت کوي یا لاچي چې کوم دی که نه دی هغه هډوکي اوټه کوي بلکل داسې پوډر غوندې شي چې هغه ورکې واچي بیا خلک وایي لکه قهوه والا دم کا دا یو
خبر ورنګې دا کنه نو کاوه چې تیار شي دا غینه پس کېږي د دم شنو دی کې یو خپل ځای کوي یو خندرش دا د اوبوم یو ډېر غټ فیکٹر دی کې دا د پیښور د کاوه چې کوم نه کنه په کراچۍ کې جوړې بیان جوړیږي په لاهور کې جوړې هغه وبدا سینې چې دا کاوه جوړ شي دا د اوبو خپل یو خوند خپل یو ځای کوي یو کیمستري هم ده جی نو دا پیښور په دې کې نمبر دا په هر علاقې خپل خپل سيزونه وي کنه کاوه په کراچۍ کې کفیش خوري سمندر بغاړ نو هغه فیش کو دلته کړو خلکو دې سو بوست راتي دا څنګه دا خلک نه خوښي بالکل یا لاهور کې کوم خوراک نه مرچکی وړي زیات کړی دا هغه یو بل اسی چې مرچکو ډیر ډیماند کوي باندې بالکل سب دوی چې څنګه په خپل سکرپټ کې خبره وکړه چې اوس په ختمې دو دي یا خبره کې دا یو سود قانون دی او دا یو سود زین پاتې دي نو دا خو کدا جون دسی په تیزی سره روان دي نو زما په خیال چې دا خو به ختم شي نه دا کو پرزرو شي او د تلک په خطر طریقې سره د کاروبار په نظر وکړي چې کنه پوره پراپر کاروبار اوس هم داسې نه دی چې لکه ما په خلدن تیزی سره چې بندر پیل کړ تشویش زهارو کی خدا دا که خطر طریقې سره دا وشنو لکه د مردان پیړی لکه د 400 سپلې لکه د 400 خامتا دا شته د پیښور کوا دا به خلک په ډبو کې بندي او بهر ملکونو ته ویلېږي دا نو چا سوچ نه کوي په کار دي چې څنګه صوبو حکومت په نورو ځایونو کې هم سکلې کې یعنی بهر ملکونو کوم دسی خو خو لیکي کی څنګه موږ روټي اخرو او موږ دا محسوس سوچ لکه موږ باندې یا بوج وا یا تنګي ګدر ډیر روټي او موږ کاوه پسی وروس کو نو دسی په نورو کنټریز کې هم داسې دی بالکل جی دا خو پانی شکم دي دا کاوی راځي د نورو ځایونو نه کنه په دا پټیک طریقه باندې پخې شری ګور دا خبر څنګه اسې روانه کې وکړه او که سبا امین مشال یو وړ شانت فیکټری ولګي کاوه پکې تیاری کی د پیښو رنګ بډبو کې بندو بهر لیګ اسلام آباد کراچي ته بهر ملته نه لیګ خپل سیټی ته لیګ پېښوري کاوه خلک به په 50 روپے 50 روپے کپ اخلي هغه بوتل اس کا خوراکو کو گرم اگر کاوس کو مد مزه خلک کوي هغه نه علاوه بزو دا ويم چې موږ فیمل خو د خپل سمارټنس د پاره ډیر زیات یو کو خلک وایي چې د سره انسان واقعي فلم سمارټ شي او هلکا پلکا محسوس کوي خپل ځان نو خي خدای پاک ته کوي چې دغه سمره هم زمو سره خخه خبرونه راځي او دغه شانته مشورې هم پکې مونږ چې دین خلکو ته ورکو او زما تمه ده او زما دغه امید دي چې زمونږ کم کتون کړي په دغه باندې با عمل کوي ستاسو ګل سیب ډیره زیاته مننه کوم چې راغله ان شاء الله چې سبا بیا په دغه سیټ باندې تاسو سره ناستې کیږي یو نوې لوک سره یو نوې خبرونه سره او بلکې چې سبزی چې دین دغه د امن او د مینې خولي خبرونه دی براته وړاندې کوي تاسو مننه پدې کو چې دا خبرونه را پیدا کوي خولي خبرونه را پیدا کوي او خولي زما دا وینا ده چې دا زما پروګرام دی ان شاء الله چې هم د قشندې وي کتونکو زمونږ چې نن سمره هم دغه خبرونه چریدل سمره هم زمونږ دغه پروګرام چریدا نو پدې کې مونږ کوشش وکړو چې د پیښور نه وازی کلتوري او روایتي بلکې د تاریخ سره چې کوم خبرې تړلې دي تاریخي چې کوم د دې خار ارزښت نو پاغي باندې خبرې تر کېږي او پر روان وختونو کې هم زمون کوشش هم دغه جاری وي چې څومره هم زمون نه کېږي چې دا خار په یو ښه طریقې سره دنیا ته وړاندې کو هم دې سره خپل کوربه امین مشال او ملګری قرباني بلکې سو سبزی او زمون چې کوم ګران ملما زمون سره ناشته او هدایت الله ګل ورلور کې اجازه په دغه دوا چې هر چرته یې خات آباد او خوشاله اوسه شپه مو په خیره